علم چې دا خبره کوي دغه د جلد ماوی د کوسو خواندان نخل خضروتی بربان خضروتی تجرت تلوم تلوار گول اللہ قسم لے آزادی نبی قسم لے آزادی رسول قسم لے آزادی تجرت تلوم تلوار گول تیزا ما بلار مولم سردار جان سبوتا ملالا دام ملی دی پا طالبان نمانم ولی سلی چوادا کئی دانی کا ولی تلی بینی کام خد خوابان یاده اوسیدی شی یاده اوسیدی نه نشو اوسیدی دا جگل بس تا خطا خپلگاری تا خطا طالبان بی بد کلی دی دا بچه ویده خاص بدی زیوشتی دا دا بچه ویده دا امریکی دا بودلی دا امریکی وال علاج ورکر پاکستان لی بیدر رکشن جد کلی دی مای راحیان بزم اکشن جد تم دا دی خلاب دا گیا کی گم توجو اسلام آباد کم بیر خد راوت وی چی میرا جسم میرا مردی دیدم چاہت کلی وانا چولی بلا خبر میں کوئی خدا نہیں ملے گا تو جو شرم خبر رہا ہم شرم مست دا محال جی موجود یو پو مفتی سردار علی حقانی سے پزائی کی اور اصلا پسند کے ناس تے دا آغا زوئے وہی دا شیر زوئے ہمیشہ شیر وی تاسو به صحیح کړی هم وي او دا کلیپ به تاسو ته ښکاري هم چې د ماشوم چې ما سره ناست دی دا د مفتي سردار علي حقاني صاحب چې سره تعریف محتاجه نه دی د دین دپاره ډېر زیات خدمات دي او ډېرې زیاتې هلې ځلې کړې دي ډېرې زیاتې منډې وایي یقینا چې ښه سپا خبرې کوي او په دې دور کې په دې حکومت کې چې څوک هم سپا خبرې کوي نو هغه د ټینګې نه وي ځکه چې حق وینا وایي کنځل دي مفتي سردار علي حقاني صاحب زوی دی د سره به خبرې اترې کوو چې دې مونږ ته څه وایي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دی ماشومه خیر دی طبیعت ښه دی شکر دی ها خوږه نامه در راته ووایه محمد صاد مهاویا ماشاءالله دا راته ووایه چې ستاسو چې کوم والد صاحب دی هغه خو ماشاءالله په دې سوشل میډیا باندې راځي او یقینا چې سره تعریف محتاج هم نه دی ډېر زیات او شهرت حاصل کړی په دې لږ وخت کې د خپل والد صاحب ته چې ګورې نو په ذهن کې څه سوچ راځي د خپل والد صاحب ته ګورم هغهم زه ته قدر دی ځان کې دا زما موشي دا ستا موشي لکه هغه نه مطمئن خپل والد صاحب نه مطمئن ستا یو ویډیو یقینا چې د ټولو خلکو به صحیح کړې هم وي او مونږ هم چې هغه زما صحیح کړه نو او د خلکو په کمنټ هم دغه قدرمنو یقین کوي وایي چې دی وایي د مفتي سردار علي حقاني صاحب نه هم دوه ګوتې د پاسه دی نو په هغې کې تا داسې څه ویلي وو هغه زمونږ د مینهوالو ته لږ ووایه ما خو به نور څه هم وویلي دا خبره مې کړې وه په لومړي بیان کې ما سردار ویلي وو چې زه نه بریلیان منم نه بنسپیریان منم او نه وابیان منم ما وی چې دا کوم کسان په دې کوي هجان دي کبر لیان دي کوي بیان ته دي بارش دا دې بهر شي صحیح په دې بیان کې مزاوی په دې بیان کې ما خبر دي ما په توجه زیات وي توجه بری زیات وي اچھا ها اوس هم یو خستا شانتي بیانو کا زمونږ د ګرون تا چې ستاره درځي کم ټاپک تا ته یادي او په یو خستا کون تک आवाज وکړي توجه مې تیر نام په مرتا هو و تیر نام په مرتا ہے اور وہ سچ ہے کہ خطر اغیار بہت ہے وہ سچ ہے کہ خطر اغیار بہت ہے پھر صحابہ سے محبت اور پیار بہت ہے دانا چی طویت جانان غالا میں پا گلین خست چی دی دانا چی طویت جانان غالا میں پا گلین خست چی دی گلین میں جانان تا پا قتل خست چی دی او بلالو خبشی ہو سج دنائی خلق بوری ہر طور پا دغ خورو لغلی دل خست چی دی واجی واجی هر طور په دغه خورو لغړېدل خسته کیږي او دا چې توی مدینه کني اول نه مدینه وا دا نه چې توی مدینه کني اول نه مدینه وا یثرب نه مدینه شوا ته چې ورته دي ستا پتل خسته کیږي او زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمل له درودونو په لستر خسته کیږي انتهای واجب الاحترام علماء کرام طلباء الزام کم خبر چیز کوم دا سیویم زویما کل جدا لیمان جیل تلال شی او محجب مد اللہ سب جیل تلال شی دی جب دویم روز دلو درسا پو جیل کی دی کنن دی او زبور جیل کی دی لاراوات ندی سو کوئی چدی والیم دی آغا سم دی او دا سم دی
ما ویژه پکی نیما الله مالک راضی تھی الله دا بددا کوالی دی الله په خو خبی والی خو علم چې دا خبره کوي دا غزه جیل دی ما وی دا کوسو خواندان نخل خضر وتی بربند خضر وتی تیرات چون چون ور گل الله قسم می آزادی نبی قسم می آزادی رسول قسم می آزادی تیرات چون چون ور گل تیرا مبلار مولا مت سردار جان تبوتا قدرمنو تاسو اورئ چې یقینا چې ما سره خو څه الفاظ نشته د دې ماشوم لپاره یقینو کا چې ډیر ماشومان وي هغه به تاسو ګورئ د هغوی په لاسو کې به تاسو صرف او صرف دا یو تصویر سی کوئ چې د هغوی په لاسو کې به موبایل وي هغوی به غلطې کوي هغوی به لبې کوي ټیک ټاک هر څه یو سایټ ته کوي خو دا نن سبا چې دا کم دور را روان دی هر یو سړی پبجي هر یو سړی ګیمونه هغه دماغ ځان له خراب کړل د دې ماشوم ته وګورئ وړوکی ماشوم دی چې عمر ستا عمر څومره دی بچی لس کال عمر دی په لسو کالو کې یقینو کوي دی دومره زبردست بیان او دومره جذباتی چې یقینو کوي چې د والد صاحب نه زه هم دوه کوتې نه پنځه کوتې د پاسه دی او دا راته ووایه ماشومه او خبرې د څه سره سمې نه دي ډېر ښایسته خبرې کوي خو په راروان وخت کې به څه جوړېږي بس ادرګي بس کوم په کنډر کې مدرسه عثمانیه کنډر نشه راغي صحیح ابید کار زده من اسے محتمن دی کار سر سرے بس کم تیرا چی بارے میں یاد ہے کچھا دا کے روانے خود چے بس برا کم دوات برا کم خود دے جلالے جند راک جی علم بم کم نفسی گورز بم کم ماشا دا لار میں نگل دلے زان دا اور دا پلار پنک شی قدم روانے دا پلار پنک شی قدم من زبردست وام تربیت دوی خو هم دا شانتی سنگا چی پلاری نو هم آغا شانتی ما شمان بی که یو پلار با دملوی نو بچه بی هم پا بدو طرف بانده روانی که یو پلار وام یکینو کهی چی دا پلار طول زور پا دی خچه گوته کی کل چیم بچه دا پلار خچه گوته نیسی نو چی پلار کم طرف تزی نو بچه بی آغا طرف تزی که پلار جمعه تزی بچه بی جمعه تزی که پلار بدل لار خوخی نو بچه بی هم پا آغا نقش کردن بانده روانی